سلیم صاحب دا صابر شاه صابر صاحب یو شعر دی چې ښکلي که هر څو کبرجن شي ستا پسه صابره ښکلي که هر څو کبرجن شي ستا پسه صابره او ستا د محفله او چې یو لاړ شي نو راشي سل صابره دا د صابر صاحب یو غزل دی تاسو د سماعتو نه نظر کوئ خون به مې واخلي قاتلانې به شي خون به مې واخلي قاتلانې به شي زلف دې مه سموه ورانې به شي او په آینه کې سترګې مه توروه په آینه کې سترګې مه توروه ځان ته به وګوري حیرانې به شي او زموږ وعدې د ښکلو سڼې نه دي زموږ وعدې د ښکلو سڼې نه دي چې رنګ به واړوي ارزانې به شي زموږ وعدې د ښکلو سڼې نه دي چې رنګ به واړوي ارزانې به شي او د محبت خواري دې هیره مه شه د محبت خواري دی خیره مشه لارې که ګرانې دي اسانې به شي او ستا د ښایست تخم به نورو کوي ستا د ښایست تخم به نورو کوي د زړونو ځمکې دي ودانې به شي او بلا دې واخلم زلفې مه توروه بلا دې واخلم زلفې مه تېروه بلا دې واخلم زلفې مه توروه بلا به واخلي بلاګانې به شي بلا به واخلي بلاګانې به شي او د تورو سترګو دروغجنې کیسې د تورو سترګو دروغجنې کیسې صابره مه سپینوه ګرانې به شي صابره مه سپینوه ګرانې به شي ډېره شکریه جي حاجي یو بل غزل دی ډاکټر خالق زیار صاحب غزل دی زیار صاحب چې لکه سړی چې توبه وباسي او جام اخلي لکه سړی چې توبه وباسي او جام اخلي داسې په نیم زړه مې بېلوزه یار سلام اخلي داسې په نیم زړه مې بېلوزه یار سلام اخلي او هر چاته پته ده چې دا کوڅه ازغي ازغي ده هر چاته پته ده چې دا کوڅه ازغي ازغي ده څوک چې همدې پله راځي قدم پپام اخلی او چې ستا لبام ورته کېږي اشارې جانانا چې ستا لبام ورته کېږي اشارې جانانا څوک لیوني نه دي چې بل طرف ته ګام اخلي څوک لیوني نه دي چې بل طرف ته ګام اخلي او د یار ځواني دې خدای تر عمره تانده لري د یار ځواني دې خدای تر عمره تانده لري زما دا ستړی ذهن ترې الهام اخلي هدایت صاحب دا بل شعر دی پدې چې نه ژاړم نو ووایه په څه وژاړم پدې چې نه ژاړم نو ووایه په څه وژاړم خلک خوشحال غوندې سړی نه اخلي بهرام اخلي خلک خوشحال غوندې سړی نه اخلي بهرام اخلي او دا چې اورونه لګوي پردي کورونه سوځي دا چې اورونه لګوي پردي کورونه سوځي دا چې اورونه لګوي پردي کورونه سوځي نن که سبا لوي خو اور به دغه بام اخلي نن که سبا لوي خو اور به دغه بام اخلي او زیاره په کومه تمه خولې ته د جانان ګوري زیاره په کومه تمه خولې ته د جانان ګوري هغه پاگل نه دی چې نوم به د بدنام اخلي هغه پاگل نه دی چې نوم به د بدنام اخلي ډېره مهرباني